اسألها. على طول شوف كل ناسي كان مزيل ولا بجري بلاي وكذا. لسه مزيل خلاص. تسا. سواي كره حالات سجدي يا ما تباك لم قسم دي يا ليس غزال ما رب الجنة تقيم مالك انا عرزي قريبي يا اخي زيت اورا سوي لا موبايل لا تنكي راستو تمارا وين غنك لغنا طول نقل بيوايا وغرا طول غريغم غريغم ايوه افضل اهو ما دا يصير غزان ستاشو قال اهلي زي ما شو زي رازم دو شي ما له شي شي تا جوړ اول نه والا ها دا بوج نو مټار څنګه ساده یو ها دا بوج څنګه ساده ها دا ری څنګه تر کو کړه اکسپلینیشن ویش کړه اکسپلینیشن نشي چې تا دې سپرو دي کنه درې په وایسه راتاو کې وګل دغه باندې مس کې ورتا کی دا غي د بخله چکن دی به باندې شي یو بخله به باندې چکل دی په کې دغه وار دی لا فار اگزامپل غزان نو بیا وځو کی په مس کې به وته په شا به راته وي نه اگر ټول تا ورتا وې کی چې ته به بو جوړ شي نو دا و دي پاسان نه کی کنه تا و هي راته و هي نو کنه اوس کار کا وشا بس ستاج غوزد پوس پوس تمہارے جوڑ کو پوس پوس